بسم الله الرحمن الرحيم، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تاسو ګورئ الله پاک موږ له څومره ښایسته ښایسته مرغۍ پیدا کړي دي. هر یو شی په مناسب انداز سره پیدا کړي دي. د دوی کلر کمبینیشنز، د دوی د وزرو کلر کمبینیشن، د دوی د جسامتونه، سو غټ واړه، خوراک، د دوی جوړې، د دوی د استوک د زینه، تا وګورئ چې داسې کلرونه دا چا پیدا کړي، دا څوک کول شي سوای د الله نه؟ بیا هم څه خلک وایي الله نشته. چې الله نشته نو دا دامره ښایسته کلرونه چا پیدا کړي دي او دوی له دا تناسب چا ورکړی دی کلونو داسې؟